سلامونه ملګرو، یو افسوسناک واقع در سره شریکو چې د خیبر پښتونخوا د دیر سره تعلق لرونکي شپږ مسافر چې په سعودي عرب ریاض کې مړ شوي دي. دغه واقع چې کله په سوشل میډیا راغله نو موږ هم ډېر زیات خفه کړو. غوښتل مو چې دغه معلومات تاسو ته هم ترلاسه شي چې دغه شپږ مسافر د دیر سره تعلق لرلو او د دې جنازې چې په یو ځای باندې راغلي دي او د دغه شپږو واڼو په کورونو کې غوغا جوړه شوې ده او سم خلک هم د دې سره خفه دي، ځکه چې هر سړی د دې واقعیا نه خبرېږي نو هر سړی پې خفه کیږي چې یو مسافر د خپل ملک نه ځي او بل ملک ته د مزدورۍ دپاره او یا د پیسو ګټلو دپاره هغه د ډېرې مجبورۍ نه ځي. ځینې خلک خو داسې وي چې هغې ښه پیسې هم لري او ښه دولت هم وي، نو هغې هېڅکله نه ځي او که ځي هم هغې چکر لځي. خو دغه چې شپږ مزدوران او د خیبر پښتونخوا دیر سره یې تعلق لرلو، په دغې کې یو کس هم نه دی بچ شوی. د ګاډي په اکسیډنټ کې شپږ په شپږ باندې مړه شوي دي. چې کله د هغې کورونو ته خبر راغلی دی نو د هغې د کورونو د مشرانو او د کشرانو خوبونه تښتېدلي دي او د دې په انتظار دي چې اوس موږ ته صرف هغه باډیانې هم میلو شي، نو زموږ به د زړه تسلي وشي کله چې دې ته هغه باډیانې رارسېدلي دي او هغه باډیانې ورته میلو شوي دي. نو په هغې باندې هم هغه ورځ لکه د قیامت په شان تېره شوې ده، ځکه چې په هغه باډیانو باندې داسې غوبل او داسې جړاګانې شوي دي چې تر اوسه پورې د چا په مرګ باندې هم نه دي شوي. یو خو یې ارماني مرګونه وو او بل هغې د ډېرې مجبورۍ نه خپل وطن پرېښی وو او بهر دپاره مزدورۍ ته تللي وو. خوږو دوستانو، الله دې دغه مړه شوو کسانو هغه دنیا خسته کړي. الله دې ورته شپږو واڼو ته جنت الفردوس نصیب کړي. خدای دې په هغه دنیا کې درجې بلندې کړي او الله دې د هغې والدینو ته د صبر ورکړي او الله دې پې خپل رحم وکړي. هغه افسوسناک خبر مو تر تاسو هم را رسولو. غوښتل مو چې تاسو یې هم وګورئ او تاسو ته یې هم خبر شئ.